هلته خذا ادر کوي ادر دار ولا دار ولا دار ولا دار ولا دار ولا دار ولا دار خذ خذ مزي مزي خذ سار وختي ده اي ده تاسو اعلان وره پلان کې سار مونږ کړو او هارت اٹیک راغی مړ وای کنه وای کنه هلکه خو سار مونږ سره پنجاب کې یو نه بس کوټ تلار چې اوس کله چې بار وته را پری وته زه تاسو یې جې بو کوره دونه پر چاو پکې ده خو دې لا خلې دې هارت اٹیک اسی اے کې لیکي جامع او جوړي او خو عمر چې کې او ټیپر او بیٹنګ نه ہوتا ہوتا هغه خور چې خدي مخ کې هوته نشي کړی چې بارو ګوري و دا ما پلار بدار وړي لا سره پی او گرانی دیا بیا دا ماشا ماشا دے دے کے دے چا پلان پشپک سو روپے کے بچا پلان ٹی بس او پیٹے پرو تا ور کز کم دے سیدو نس کم جاتا ور سے خدام والا خلق برور عمری دا دنیا میں لگا اس گھر اچ پیداوار دے دے پیداوار دے دے جدا سونا گرانی سی نا بڑا گان بڑا گان دا خوادی پاپ کے جان سی ختم بچے خیرت تے بچا سی مقصد ہم دا ہاں دی قربان دی وسو کہ جتا سو خانداری منصوبہ بندی او کہ اغي باندې خو کارو نشو کہ خانداری منصوبہ بندی خو جی سوئی دوار اولے خلقو چل کو اگے خو دی دمر لے رولو کے حد نہ باقی کو عمل نشتا نو دی خو دل دا شیرا اس کے بعد گرانی برانی و تراولو او کرونا مرونا پادے پج بجے تک گزرے ز خدای دے پکے خیر واچے باہر کے خبر میں دے پورے دی زمانیر محترم کشر رو حضرت مولانا مانت شاہ صاحب حفظہ اللہ اور حضرت مولانا تاج الامین جبل صاحب حفظہ اللہ اور داس نور گن پھر علماء کرام موجود دیں اور دا حضرت مولانا فقیر محمد صاحب دامت برکات ہم خواہش ہو سوز المخ کے دستار بندوں کے برابر تو شو خدا خدا شان دے پیم بنا برابر او ننم زلیل مصروف او زمارور دے مولانا یوسف احمد دا غید مدرسی ندستار بندی دا نو اما ویزا خو مل مانا لیر را غیو خمیزا زبرستو دا تزار لاؤ رسو حضرت مولانا سے خواہشو درونو دا دی بابو دا حدیث مختصر ترجمہ بدتا ہو عام مجلس کے عوام دوستان ناس دے غر طالبان و خبری کے کو نبیا و دا عام دوستان پر پینشی مجلس پر بے فیدیش ندا سے اوسو ضروری خبر بوکم او اغدا صرف و نحو و بلاغت تحقیق یاد روات و حالات علم درایت الحدیث مسائل مستنبتہ وغیرہ فاغیر دیکھ جات وخیر او غیبہ دی بدا عام دوستان پوئی منش صرف ضروری اوسو خبر براتر و عرش کم یو داد چے دی عوام الناس رون رویم یدی کتاب تا بخاری شریف ہوئے دار دی کتاب نم ندے دیل چی ملا سے پم نم خو دے دے اگر یہ اوگد نم دے الجامع الصحیح المسند المختصر من احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننه و ایامه و اگرد نوم و اینام گرانی و یادول ام گرانی لکشر جامیم و آیو پلنم فی الفوائد و زیائی ہے دا سی دیر کتابون دی اگا دا مصنف نمتا نسبت شیو بس آیا دی نو دا کتابم اگرد نومی لرنو بیاب و تخلق جامع دی ما بخاری بی او دخبلا متجامع بی لی یا صحیح دے امام بخاری دے اخبلا موی دے ما کتاب صحیح دے نم دے دے قول نوتے دے جامع دے امام بخاری یا صحیح دے امام بخاری او بیا دے جامع تعریف تا سورے دلے چی جامع ستوائیں یا صحیح ستوائیں صحیح دے حدیث قسم دے و دے کتاب قسم دے او جامع دے کتاب قسم دے چی اگا تق اسما ابواب امان دے مشتملی سیر آداب و تفسیر و عقائد فتن اشرات و احکام و مناقب او صحیح مغیط ہوئی چھے غب و حدیث صحیح و مشتملی نو صحیح دے امام بخاری و جامع دے امام بخاری نو بیاد امون خلق پتا بخاری شریف ہوئی او دا بخاری شریف پتا والے ہوئی کم ملاسب چھے دا کتاب لکھلے نے دا غلقب بخاری ہوئی دا غنم محمد و پلارنم اسماعیل دا نکنم ابراہیم دا نکد پلارنم مغیرہ او دا نکد نکنم بردزبا
او بخاری و تذکر وچی دے پا بخارا کی پیدا شوی دے بخارا کی دے در کور مالی دلے دے در بخارا تتلیم ایر تقریبا ستاسو دا مدرسا دا دمرا کوری دے دمرا بای دینا لگ برا کوٹی دمرا دے او پکی اس دینی مدرسا جوڑا شوی دا خو طالبان پکی نشتا جرندائی عمومان لاسه میلمان را شناغیت کلو کی او بیا یو بلا بابا سر چابیانه دی او نور جرندهی در گت و دیوالونه دی پخطو وانی شوه خورید وغم ایردن دا چشبگ و سوکار مخی و پک درس که دا دادا دخ بلا بایی کور دی امام بخاری و هر که ما شمو که دی پستر گولو نشوه نو خدای تا بی مور جلن بکت وقت حالت الاللہ اللہ تے جانام کرد و دیر زاریم کرد نو خوب کے حضرت ابراہیم علیہ السلام علی نو آغا و طویبن جان ویدما بچے دے و مانیت کرد چی پدر بدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث و علم کو آغا پستر گلن شوید نو پدر جان نو اغی والا بشارت ورکا وی مبارک شا بچے دے خدای جوڑ کرے نو چی دار آوی خشوی کتنو اللہ پستر کو جوڑ کرے او نظر دمخ کی نا تیز رو نو من اکثر طالبان تا پس کئی وی داتا چی وی چی نظر مخ کی نا تیز رو داس دلیل دے تاولا چک کرے کاغا زمانہ کی مشینان اوسا طالبان خوار قسم سوال کرے نظام ما سر دلیل شتا دیو کتاب لکنی تاریخ کبیر امام بخاری دیو ناشنا کتابی لکنی ادھا ہر کتاب وجیب ہے تاریخ کبیر دیو دیو مزیدار محقق کتاب دی نو اغی کی دیوی ویدہ دی کتاب اکثر سما دش پید اس پو میر آنا تا لکلی نو چی امولا دش پید اس پو میر آنا تا کتاب لکی وندازہ لگو چی نظر ایتیزی کنی منکو اکثر پلار روان جو ڈریور توائیو لکر آخر دے بچے کا اوی خر ندے انسان دے منک پرانار بس دے خر دے انسان پر اخنو شکو او اگر دس پومیر آنا تے کتاب لیکی باہر کیفا رنبے علم خیپ پر اخپل علاقہ کے حاصل کر ما ورا و نہر بے دیتا ہے ازبکستان و تاجکستان و سمرقند تاشقند داما کتلی دل تا بے رنبے دل تا علم حاصل تھا او تاسو تا وقت پلو شیوخ فرمائی لیمی چلت یا عالم و داخلی پا غیب پا ماشموالی کے پسند یا اعتراضم کرد ناغو دق سلا نو بیا مور سر تا بیت اللہ تلا یو دیو یا ویرور و احمد نو چه حج نفارغ شو او مور تواف ودا اکللا او بیت اللہ تا ادری دا نو دی مور توی مور تازه دا اللہ نسل مختی وی بچه دا رسول اللہ مبارک دا حدیث دا علم دا پا نو علم دا حدیث خود علاقہ کی مکہ و مدینہ را نو کما پرید چی دلتا دا احادیث را جمع کم نو خبی نو دی رکوٹی عمر نکشر نمور پہ یریدہ کہ دا معشوم بچے دے خدای مکدائینش وی نمور افتر دعا را سرک تاریخ لکے چھے مور دا بیت اللہ خوا کے مطاف کی ادھر دور دیرے و جڑا وی اللہ دا بچے مادہ رسول اللہ مبارک دا حدیث و علم دا وقت دے خدایا پورا کوٹی دے نزد سرسو کم دلتے پرے دم فوستو الیک یا رب العالمین تاتا میں اس پارا اللہ تے ملش اگا زمانہ کے خفرین کوچنو اگا زمانہ کے خوریل گاڑنو تیلفنو خطونو سلسلہ کمزوری وان نو خدای زبادی بچی سر سفر زبچے اللہ تا میں دا خدای پکور کے اس پارا مور لے تسلی ورکلا بے مور فکر مکاوا تا دعا را پسے کہ اللہ بدا میں افادت گئی مور تلانو دے پاتشو اور انو گورے دا دیر علماء پا علم کی دا مور دخل دے امام بخاری علم کی دا مور دخل امام احمد ابن حنبل پلار دے دا دو کالو چی پلار وفات شوئے دا دو کال سونا الوی عالم تے خدا جو عبداللہ ابن مبارک مور پلار دوارو خلوی محنت مور کردے عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ داغا علم و تقوی دا مور برکت دے خواجہ معین الدین رحمت اللہ علیہ دا مور برکت دے
مرسون خواری کرے دے علماء سرا خواجہ معین الدین اجمیری تمور وی وی موری تے بچے چے تماشوں میں ماشوں تماشوں میں تعالی ما پی در کول نو ما دا سے وقت کے تعالی پی ندی در کڑے کہ زب او دا ساو ما ما با او دس کا انہوں تو مسی لیتا چھولے اوی بچے تا تا پتشتا کہ تا او دے بار تا دین لا نو دا مسلی تاو خیجم خودے تلا سنو جد کم تالا دو آگانے کم زمان دا غٹ محدثین و پائلم کی دا مور غٹ کردار پاتے شے غٹ کردار دا نیم امام بخاری مور و تا دیر دو آگانے و کرو دیر زیادتے ہو جڑا او دا تیرا رخصت شو دے پری خواب قیواز یک تنہا ارورم دلال احمد و مورم او پشاب جلل قتل و جلل او دی مور لتسلی ورکول بچے اللہ تمہیں اس پر لے موری فکر مکوان زدہ حضور پاک دا حدیث و خدمت کم نو اللہ بخما میرا بانی زمان بحفاظت کے موری لعب نو دی لگیا شو کر لے نمانا علامہ شمس اللہ افغانی رحمت اللہ علیہ نوری دنیو کہ پاگا زمانہ کی سمرت دنیا میں پٹولا اٹھولا اگا زمانہ کی کما مشور دنیا یا من تلان بے سلطنتو اسلامی شام تلان بے سلطنتو اسلامی اگا زمانہ کی دا چے اردن دے او دا نور گیر کدو نوا فلسطین او دے اسرائیل دا ٹولتے تبہ شام مصر تلار او دا مصر لانن بلا ریاست بحرین روی ملکو اس خورا کوٹ شہدے دے مکت کوفا بسرا او دا ماورا و نحر خوی مخی نکتے دا رسول اللہ مبارک حادیث پیرا جمع کن ام بے یادول ام بے دن سر دی کر او پا سمرا محنت زمارو سمرا محنت سا دے پخ پلا ہوئی دا قول دا تاوئے وی دا سے وقت پا ما تیر شوی دے چھ ما پا یو یو بادام و پا دو دو بادام و شوارو گزارا کرد او پا دمشق دے او عالم نے حدیث لکل نو بے مار با منڈے والا او دسماتی لا دستون پا غریب لگی دے لگی او وینا باتی لگی دے نو بیا بنا گئے او دس پوکر کے بنا بیا با منڈکڑے بیا بنا گئے او دس پوکر کے بنا نیو بڑا وطا ہوئی کہ در ختم شو بچے لا تسل منڈے لو دستونہ کے بی بابا جی خیٹ خراب رو دستونہ لے اغلال کورتا او جوڑے والا لغنمو دا زیتون پتیلو کی وشتکڑا ورے رو بی داو خیٹا بابا جی پا ماں خود طبیب روڑے بندہ کرے دا ویتا بچے دو خود طبیب کرے دا دماؤ مانا اگر پیو خوانا چوے خوانا نیم ٹک شو وی سنگا شو وی طبیب دیر خشو دادی پا کسی دارو اچولو وی سبر کاؤ لان والے نور خوش تکلا اگولی پا کیوا چول دا تیل خدیر بے پیو خوانا وی بچے سنگا شو وی بابا جی ٹک شو و دادی پا کسی دارو اچولو بچے اس دارو پکیلو وہ سوروزے ماتا تک تل جستا ڈوڑے نشتا ستا خیٹ اس پورا زمان ڈاکٹرانوی دا کل میں مومنٹ کئی حرکت کئی نوچی دیکھ خوراک نی دا یو بل سر جنگی گی بیا نو دا پخیش زخمش کل میں دے سپورے وی صرف کل میں میں در تا گوڑے کٹی دا سے آن او تقوی سمرا وان حیران دا کشتے پا سفر تا نو پیسے و سراوے پا خواہ با غٹی روپے وے نو غیش میرے لے تیلے کے واچھو نو غلو تشیشہ غیش اگا و تو قتل چی ملاسف سر خودم را پیسے دے دا تیلے رنگم غل نوٹ کر او دا تیلے مزیر سے دا نظر نان دیکھ دیکھ بستر اوچھے تک لا پیسے پا کیون غختے او روان شو کشتے تا او ختم غلم ور پسے وخستے نو کشتے جی سمن لینانا نو غل آواز لبا وی خدای مو بخا مانے او تیلے پروتے رو دے رنگ دے او دے مزے دے او دم رو پے دی کچا سری مانے راکے امام بخاری حیران شم چا خدا زمان دا کشتے رنگم غلط معلوم دے دا مزی رنگم او دا پیسو شمیر اخو جد شمیر لینو غل و تکتے کن مولیان خوبی سادہ کن گئی دخل کو مخی پیسی تیلے شمیر مولما زمان کے سادہ کہیں پہلے مزاربت کسو نہ خلق بوڑا دو
ماده چوي وي موليان ما يقول القران خلاف تاسب قران کے اللہ تعالی فرمائے ولا تطقوا صفها ما صفها ولا مالون مورکا او میں موليان د مال په باب کې صفها دي نه نپوي او تاسو مال ورکا ولي بعضی موليان لك جبل پشان لکتا کلی نفس شو لکتا اما ته مزه در مخ کې د یو دوه منټو لپاره نو هغه جبل لار واره لکه ناس نو بعد لکه جبل پشانی او اسخل کو سرمن نه مرو ناس لیکن هر مولا خدا سے نہیں کر مولان خو ساده کا نام دکانداران مون تر خوشحالی کی چې مون ته سودا کا مون دا چه اور سره باندې کو په امغت کې مو هر سره نه وای یقین کدا ګور حقیقت ته یو دا ډاکټر ته تیرم په خبرتا هغه لا ته دارو لیکل تاسو یو رکوټه ماشو ماشو ارادو دا دولا سوار دا سوکالو دو ما شمان یوران یو خوشحال دا می دیر دوستانو اگوی منگ لبرازی منگ سر چه بمسکی آو دا ما شمان آن یندا منگ سر یو کٹی منگ سر برازی آو منگ پا مطلان که مدرسه که تالیبان آن می بیا دلتا ویو دلتا ماس پخین نپس دلتا نو کر دا غکو مزدوری کم و سر کین هستم آغا شپکو چیزو رو پوگوالا بوتل سشی دیگا لبی والا امرا بانده رو می دخون نسکم این نسکی داروی لالا رو آغشتن چی دو گاڑی تاو ختم ما تراشا دارو بول که سو پیسو پیسی می ورکلی چی دو امی کتا نو پا او سو رو پیر آنا پا گزیاتی ای ولو ما شو مانو گوار نو بیا می آغا دلتا آغا ورو لیگم می تورشو تورشو داری سکری سپیره که داغا بل لور کنو با اسیر آکول نو ما خوب بتاسو بمان تالیمانی مالا با دارول دار راکی وی دا مون خطا شو نو مون بس سٹ کے وی وی دا مولیان سیبان دی یہ قاسم پیسا کتاب نپیگی نو امام بخاریم سادو خو غلم گوری غلو غلم دا ار قسمی کنا اغل و خیاری و یغا دا پختو مطل دا تنکم پختانو خو دا غل و دا قاضی سا خبر رکی ادا تنمی خو غلم دیر خیار نو آغا غل یو دل جا دا غا کو دا سپلی نوی رشتی او دا سی سپلی خواکی دان سر خواد نو یو غل لاغی و تو یستاجی دا سپلی دان تا مخ که کیر سوک بیدن پتی کنی اگر وی سنگ با پتی که دا ما سر خواکی نی گورا وی خواکی دیدی خسو بیدا نقلا کی مخی کی دکر یا دا خدا ساتا خدا خواکی می پرتی دکر مخی خوچو دا دست کو مبا پیرا پریوی وی دا توی مخی کی دکر سو بیدا نپتی کی وی سنگ بی پتی کی وی گورا اے وی تاغلی ندی دیدی وی دا سی بیرم چیتی کی تبوتا گورا وی روان بشن روان شو وی مند بکنو مند دخوی ما تاسی نقشا جولای اچھی دو تا کتل غل سب لیتا خوی نغلو خیاری نو آگا غل خوی دو پیسی شمارا لیو تا کتلی نغل بور چگو والا و خلقوی سا چگی دی جوڑی کلی خوی پچا دی شکی وی اولتا دونو خیارو چی نیخ پا مام بخاری لانا بل دنے شو یو یو لٹا بل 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 شی برامر نو چی کشتے من دلی مقصود تاورا سیدلا نغل مام بخاری تی خوش شو بستر پو کر نغل مرقصش نو جی خلق نظر لشو ککا جی تو دنے گا وی نور تم خپی و زم خپیم فاتح لے دے سکر وی خسفیرو بچیا خطانا میں تا وقلا وزدہ کشتی غانی تا شم او اپ تیلے میں گونڈا تا ریاب تا ریاب تا وی داوالے خویا بستا شوی و خویا بزما شوی وی استا کے دے نشو مالا خود علم را کرے نا زمان تیلے و تانا نشو کسے بیا دی ولی دا دوم رزر کن روپے در یابتا و مردولے وی تا تا پتا نشتا جد سکاسو جد حضور پاک دا حدیث و خدمت کن سبب تاریخ کی ولی کلی شیشے پہ امام بخاری پکشتے کے دغلا دعوی شوی اگرچہ دارو دا کی دیشی دا چالا کی راشی کی رشتے اغلا نہیں کرے نو دما حدیث پہ سوکنا قبلی نو خیر دکہ دما زرگون دراہم داو بوتا پریوات لکشو وچی دما دا وجد رسول اللہ مبارک پا حدیث و پلمن داغ را راشی اللہ تکبیر اللہ تکبیر اللہ قسم دی دا مانگ دی والا مولیل بخیر دا مانگ دا خلقوی دی مولیانو سکلی مای تاسو کستر گیو کلو لی قسم دی که دا مولیان بلخوان تاسو با بیا دا مولیان لسو نخکولا تندی با لخکولا
تاسو به مولا ته پړې لړ نه ځار نه وره او سترګې پړې سترګې غړې ده نه نه مولا سکړې دي مولا دا کړې دا کور دا پټ کړو سمره علما تیار کړل دا مولا برکت دا شاته محافظان هغه پټ تا ده ساه تیار شو دا چا برکت دا علما دا مدرسه دا چا برکت دا یو عالم پیدا کیدل قسم دې دا یونسټو کالجونو دا ټول ډاکټران انجینران دا افسران دا هر څوک زمونږ د قدر وړ دي مونږ د قدر په نظر وته ګورو د عزت او د احترام په نظر وته ګورو مونږ له ملک آباد کړی دي مونږ له دنیا آباد کړی دا خدا ټول را یو ځای کا د یو طالب سکه د یو حافظ د خپې دوړې تام نه رسېږي ان الله لا خدای پرنس خله مقام لري علما د پیغمبرانو وارثان جوړي علما د پیغمبرانو جانشینان جوړي علما مخدز مکه په قید ډوله کوي په خپل عمل او په اخلاق ډوله علما خو ځانو نه برباد کړل قسم دی او ګرځې دل په تاسو کې چندو پس چندې مختل آسان کار دی صدا پار استاد بچی نه مل غلم علما دې کار دا حدیث دا تفسیر دا خلې عقیده عمل اخلاق قسم دی دا دی علما برکت دی او مهنتونه کړې دي مونږ له رسول علما چې نه قیامت پر پسې کندونو کې راځي علماء تخو دریاب کے دن نہ کبان دو آگانے کے پسوڑوں کی میکی وطا دو آگانے کے رسول اللہ مبارک فرمائے اغیتا پتر چی زمان بقا او زمان وجود دا علم دلا سر کا علم نی باس دا خدین ختم لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله ترمذي حديث دي دا الله نصرف دا الله دا نم ورد نرم مراد اخو مشرکم الله وي لأن سألتهم من خلق السماوات والأرض يقولوا دا الله يهودي موي عيسائي والله دا الله نمراد دا الله نم دا سعي قيدة سرانشتا او سعي قيدة دا عالم سر تعلق لري علماء ختم شو عقيدة بختم بس بیا به قیامت راځي فورن به قیامت راځي دا زمکه کور چې ته جوړه ده منګکانو لا او لړمانانو لا او ماشولا او میګول نه جوړه ځان له جوړه دا سراسه به سپه کېږي دا زمکه خدای مسلمان له جوړه کړی دا او دا کافران دا ماشو او مچانو میګو لړمانانو مثال دي ساده برکت ورسېږي کته ته ختم شوه کور نه چې انسان لا سورہ پس وردا پلیستری برا غوړې دي ختم بای مسلمان چې لار د مقدس مکه نه فورن قیامت راځي او دا مسلمان د خپل عقیده د بقا تعلق د عالم سره عالم چې ختم شو سخر دا خلق نه فوجي سادهګان دي سادهګانو تاسو له خدای روزي د مولا د برکت درکې دي مولا له ورکه ستا ډوړې دي خوري یا به ذات یا بل واسطن او خدای پاک دنیا باندې پرې ته جوړې دي که مولا ختم شو په خدای تن کاو کله ستا دکان پاتې شو قسم دې کله از مر پاتې شو په مې پاتې شو هغه څه بڑا جوړو ولا مو ته دعاګان کړه ولا مو خو تاسو آیا محفوظ کړی دا اور چاو گورے خلق بربند گردی چی کم نے بولا نشتا زا پڑے رو دنیا کر دے دے قسم پا خدای ما خزی لی دلی دی پا ازبکستان کے میں لی دلی دی پا تاشقان کے میں خزی لی دلی دی ما پا پلستر کو لی دلی دی چی پدا سٹ پا دی جینا کے دسی مٹو بوجے یوام نا زیو بوجے نشموڑے یو ظلم بوجے او جتا کلخ پی میں تیرا تل تیرا نو گردے یو بوجه نشه مجھے تولی دو او دری بوجه پا دی سٹ پرتی او ٹرک میں کزی او ال درس مندی جنکے دا پلستری کئی دا ما پا پلستر گولی دلی گولی پلستری کئی دلی گلکاری که خخت لگی خدی جنکے گاڑی گردی ٹرین یو دے کئی زنانا سٹرالے کے ٹیر پنچر شوی ولالا و غریبا یو ڈریورا و پا گاڑی کے ولالا و او گا خلطا کو قانون دی چیز ادرے گی بنا ہے پرشے کولے چا سر جے تو درے کی پسڑک باد دے نو بیا والا خلق را ل او ادری دل نو اگے غریب اگد ٹیر قابل نہ شو کولا او اہ کمزوری دی دا کارونه کله کوئی اسلام مون حق نہ دے راکڑے سڑے خدا تو حق دغه تا بربند لے کر دی
پلستری کی زه په هوټل کې دیرم یو بوډه خدای ورک غالبا دا یو پیزو یو کالو بوا سار به غریب رااله و مسلمانه سار براله وختي لوخي بوزل ناشته به په خکړه د ټول هوټل د خلکو د ناشته تنظیم غي یو پسر کا اگه بو یا شول یار سب وکل مونده بروٹه که خلق براتل او چه بیس کل دیوالو که اولد پیدا خلق بر لیول سپوری ناشتی اس کل بیا بی غلو خیندل دلوخو نبس با بیارالا صفی بیا بی جارو آغشت مازیگر چار پانچ بجی پوری بیا صفی آده کوئی ما تیو دل تا پوسو کمی تا مسلمان ہے ویا مون مسلمان تو خمون نکه مون نورتا تو ما تا کلمه وای کلمه نورتا کلمه ندرزی نرازی تو سنگا مسلمان ہے وی انقلاب نمخ کی دمان یعنی که مسلمان آنو بس مغار قصف ساتاوی مسلمان آنو بس مغار تا مسلمان بدا دوم نکار کیتا که نستاس ولی نشتا ولی نشتا بچیشتا خاون شتا نو تدا کار والی که ویسا بخرم ولی دا بچو آر کونٹر معلومات تاوی دا تستا پوسو لکے وی دلتا که آر انسان خپل کار از بخپل نان لگیدی خاون بخپل لگیدی خاون دون تنخوا دا چی اگر دا شرابون و نوزا دینا کارون بچکول نشی نشی بچکول بچی بزان لگیدی خز بزان لگیدی اوٹل تا چلار شی نولی شی آتا دا سلیم کرتا سو اوٹل تا چلار شی روٹای بخد بدل تا ناستی مستا سلی بدل تا مستا ناستی دی با دخپل خواخی کانا را گوانی دی با دخپل خواخی کانا را گوانی اکثر دا بوفی سشتمی چی روٹے اخری دا خواهن بخپل بلورکی خدا بخپل خدا بخپل دا ملی شیعتا سو تیلی او بوری تا پوسو که خدا کل در تنم بخولی دلی دیل ملی شیع که اندولی شیع که مالی دلی دیل دا نور خو پری داوا حال تا خودیر بد حال دی حال تا با سلی دان لپا کچن که پخلی که خدا بدان لکی نانه چه خدا پخلی که سلی بخوری نانشتا خدا بدان لپخلی که سلی با دیوڑی نستلی راشی اما دان لپخلی که پخده قسم سلی دان لجامی وید خدا دان لجامی وید خدا بدان لگیتی سلی بدان لگیتی خدم تبا دیو سلیم تبا اگه جالی چه مون متر اخپل الوائیو ترکونه چلی خده پا خدای قسم ما پا تاشقان کی اولی دل زی سالک جارو کئی صفحی بگری رضی آتر دارا اونو پاڑی رو چه دیرو پانڈیو پانڈیو او خده پسا دی پسا خدا سودا بسو کچه دی خدا یوڑا دی تولا رس سالک جارو کول دار جارو کول دکان کی ڈوٹی کول تا تولا رس دا مندی تر دی او مازیگری سی ڈیوٹی مازیگر ار جادا نسپیس آتلی دی اسپی اغز غلی مندی ورگی ایمان اخپل پر اکتر سی دی جون او شرامون شرامون او مخام سوخان سالی او خود دول پلیبونو تا دی بربن پراتی تا شرامون سی دولی بیسی پا بیسی پا تسجد دوئے منگ الحمدللہ مانا با تپوس کو تاو سخال دے میں منگ کو یو سڑی گٹی ڈولی خوری زامن گٹی ڈولی خوری مصفتر یو دے شکور تکینو روڑے تکینو یو دے خوری یو پھک وی دا سنگر دے اگی ناشنا با اقل کار نکیو زمان نخذ کار نکی میں نا بالخ دا ڈڑا والی حل تخذ اڈر کئی اڈر دار اولا دار اولا دار اولا دار اولا دار اولا دار اولا خود خودم مزیو سار وقتی دا تاسو اعلان وره پلان کی سار منس کرو او ہارٹ اٹیک لارے مرش وی کنو حلکا خو سار منس را پا جمع کیو نبس کورتا لار چه اس کلے چه بارو بطرا پری وطا زیب تاسو جی بکو رے دونا پر چو پکے دا خدر داخلی دلے ہارٹ اٹیک اسے ایک کلی کے جامعے او جوڑے او خواہ او مرچے کی او ٹیپر او بیٹنگ نن او دا او دا اگا خوار چی خدر مخ کی خوطا نشی کتے چی بارو بوری ودا ما پلار بدا روڑی لار سڑپے او گرانی دیا بیا دا ماشا اللہ دے دیکھے دے چاپلان پشپک سو روپے کے بچا پلاتی بس وہ پیٹے پلو تا ورکر زی کم زی اسی دون اس کم جیتا ہو رسے خدا مالا دا خلق برور عمری دا دنیا ہم لگا نے اس گا رشی پیداوار لے لے پیداوار لے لے جدا سو نا گرانی شی نا بڑاگان بڑاگان دا خوادی پا پکیجان شی ختم بشی خیرت تا پیدا شی مقصد ہم دا گرانی دی قربان دی وصو که چه تاسو خاندانی منصوبه بندی و که اگه بانده خود کارو نشو چه خاندانی منصوبه بندی اخو چه سوی دور اولای خلق و چرگ و اگه خود دیری دوم را لیر رولی چه ده حد نو با اگه خو عمل نیست نو دی خوی دل دا شیرا و چه بید گرانی برانی و تراولو او کرونا مرونا قوادی خوی چه بدیر تک بسد ریش زا خدای دی پکی خیر واچه بحر که خبرم دی پوری پولا رو
چه دمون خدمت مادی او کلمه دی پخوده سرپاسی اون شکر و باس سرپاسی جامعه جوڑه ده خد و کیڑه پیزار ارس پسری یو سری سوالو کوی تاسو وی پخد و ظلم کوی طول لکور کارو نا پی کوی مرک ظلم پلار کرے چیوی وادم مخ کے تو چا خدمت کئی پلار او دمور درون اللہ کا خوشحالی ہے کہ جب خفگان ہے او چی وادی شی بیاد چا خدمت کئی بیاد خاون کئی دا بچو او خب امین محبت ہے کہ او فخر گر اما شم چی اگا خد لمبی پا خدای اقنوں کا خوشحالی وطا امولا اندامونی زی جامی وطا بدلی امو تسندر وائی خوشحالی اومل اخلی کے نوڑے ور کئی معشوم خوولی رولی کے مرا کوا معشوم لڑے قور کئی عمر وتا اللہ ہو یو خلی کے ور کئی خان دی وتا خوشالی وتا خوشالی ور کئی او تو نا دا ول دا خدمت ول کئی نو سپیر بچیا تا خو بوت لال تا پسکول کے دینا کر اکلا نو دا شلو دا دیر شو معشوم نو سپیر میں بھی پاکے او پجاس کے دی ار ہوس کے اسلا نو درینے مو سو سر لو تا کہ ایک دی او چتائی لوخی او پیپسی پکار دے او سپ پکار دے روزانہ منڈے وینو تو سر ظلم کے کدو سر ظلم اسلام خود ہر حق ور کر اسلام سر دی ور کر خدے دا کور سردار کڑے دا بالخ تا ڈڈا ہوا اڈر کا وا خاون کڑ خی کے بدی روڑی سمرا چے وے روڑی بدرتا جامی دی دا چت دا خود کو من غر کو تباہ کو خدے دا خدے بچ تا لری دا ماما دا دوی دا ترور دا دوی لری وا ادی بلس جوڑے درمان او تاسو ته په پتر دي دوستانو ته دا خپل کاروبار ولا دي رښتیا وای مونږ چې وادي یو جوړه یا دوه جوړه نه آیت یو جوړه یا دوه یا زیات ته درې جوړه او دا خدای چې وادي وای په یو لک روپې جوړه پاتیا او زرو پښ پېته درو یو نی کنه مړه دا دا او دا هغه چې ناوی بیا خو پرې دا هغه جوړه هو ټرک وړي او چې دا ناوی نی دا نورې نه کنه دا یو جوړه ده نکري دا شپې دا دا یو د بارات ته دا دا یو پکې دا میلمانو دا دا یو پکې دا پیار ته دا بل پکې دا شپې تنګ دا مړه په خدای کنه که خلک غر کا او تبا او ټولې پیسې د ستاسو قوم وه دي ټولې دې دی وه دي مریسب پکا دار جی پک مدرسے لکھا گٹے ایسا دار کے لڑے سکھا لے مڑے کو سادا قوم میرے کو دے سالے خان دی دیندار ہے شکر دے نو دمانو نو خبر امدا کولا چے مون خذل اسلام دے لوی حق ور کر دے ہاں تا بنا وے چے نشتا سو بار بار ملکوں تلاڑ چے اے پ مصر کے میں پخدا ہے کنو قاہرہ کے میں ولیدل چے زنانہ پگاڑو باندے دا سر معلومنا او دا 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 خر سی بڑے زنانہ وی وکے ور کئی گاڑے لا او صابن او دا پر دو اخنوں بخشیو دا مصر کے مصر کے مخول استر گل استر مون بخود اخنو سونا بچایا نی دے سجے بخود سچے گواڑی بس یو حق ای پاتے دے یو او اگا مولانا بجلی گل سے بیلے خود ای پاک دیو بس اگا بھی بس نور خو مولا طول حقونا ورکلی دے یو ای پاتے دے دا جدہ دی بالا مانے پا بازار کی دو تا پا بیم شا مودارا با دیرا سوارش او گرزون دا یو ای پاتے دے باقی مولا ارتا حقونا ورکلی دے ایو ای پاتے نسکے دا مارونو خبر میں دے پوری در تکولا شکر الحمدللہ بد اخبل حال خود شکر ادا کے ٹولو الحمدللہ کہ من مسلمان ہیں بد خدا پاک فضل او دا خدا کر دے نو خبر میں خیر دی پوری تے کول رو کہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ وسلم تکلیف دا حدیث من کر رو نو علماء کردار میں تے علماء سن دی کر علماء نبی دا خدا بر بن دے بر بن معنی او دل جاتا پوسو کہ دا خیر دا خبر دا کو وی سوال لاغنے پر انٹرنیٹ باندھ او پاگے کی لکھری جی پا بنا تو دا مدرسو سا کردار خدا با اگل با انام ورکو رکوٹ جوابو کی دا ٹولو نا مختصر او جامع جواب اسے خوبی کتابو نا لکھری جی دا خدو دا مدرسو پا کار کردار ماں تیلہ کہو لی خلی میں نے پیجا وی نا خیر بدرو دے پکشتا لکھ سوچ را لو کا اگٹی نام دے پک میں منہو لی کدر توسر میں دمنگ پا ملک کے دا بنا تو دا مدرسے کردار دا دے دمنگ پا دی لونوں کے او پا دی خوین دو کے دا بی بی فاطمہ نقش پیدا شد اغیار کوشش کی دمنگ دا لون خوین دی بربن لکی او دا امریکی او دا برطانیی او دا انڈیا دا دمانو شکلو نوالا جور کی او دا مولا مو سکر اللہ اللہ جدا جینا کو کہ دا بی بی فاطمہ عائشہ جلک نمایاں شی سوچ
نو بیا راته سم د پټ ټلیفون کوي مولوی صاحب غینا میو ګټه وی دا ما په شان رکوټ جواب پکې د بل چانو مې ظالم بچی نیم خود سره زما کی نقل خود زما خوله بیا را سره ټلیفون بل ک بیا راته ونه چې واقعي ول طالب پکې سي سره دا علماء کې دا علماء احسان فراموش بن تا دا خدای شکر ادا کرا دا دا مسلمان شکر بادا کے احسان پا پورا کے بالخصوص دا علماء دا خیر امام بخاری پا دوم علوی تکلیف پاندے دا حدیث را جمع آو سیب من بیا خیر واقعیتی اگدری و دا مختصا بیا ایسا چلکو بیا دا صفا کل دا مکین شورو پلا پا مدینی تا اپا مدینہ منورہ کی فیروزتی ملیاد الجنہ ناستو او دا حدیث بے لکھا او قلم چی بے یوز دا حدیثو لکھا تیرہ بے کبورہ بے جمع کولا مچاوتا بے سیب دا خود یوز دا قلم تیرہ شی نوڑیر حدیث تی حدیث تی تا ہر دا قلم تیرہ کے بے دا بورا میں پکا چی کلا ملکی دا نوسیتی اوکا بے دا اغا بورا دا چی ما پی دا رسول اللہ مبارک حدیث تی چې مالا غسل را کوي او اوبه ګرموي نو پاکه خشاکې به دا واچوي تر دې تاو اوبو ته ورسي او د اوبو حرارت باندې او ځان سره به د رسول الله مبارک ویخته ګرځول به نه جدا کوي او دې خپل وي د قول د تر نقل وی ما كتبت حدیثا الا اغتسلت وصليت ركعتين واستخرت الله تعالى حتى استيقنت صحته ده هر حدیث نو مخکې مې غسل کړی دی دو رکعت نفل مې کړی استخاره مې کړی نور حدیث صحیح دی را سند په اعتبار د استخاره بیا هم د هغه تورعا کړی ګورم چې څه الحق دی د استخاره دارالمدار د کتاب نه دی لیکلی اے دروات دا صحت پاندہ دیگر و بیا ہم نو تقریبا سر دا مقررات و نیم درہ حدیث پر دیس کم و بیش نو گویا کدا سے شوا لکا چی او نیم زر کرتا دا دی کتاب لے استخاری کلی دی او نیم زر کرتا غسلونا چلی دی او تقریبا پی زل زر رکات او نفل کلی دی نو خدای با قبولیت ورگئی کبانا او کتاب اے بیا دے خیر دا مانا کی غریب راغی بخاران دا بخارا گورنر ورطا چاو لمسو نو چیوی لمسو ناغو تا یو بانا جوڑا وی دا کتاب براوڑی او دا ما محل کی بیدا ما بچو تا خی وی دا خود درباری مولانی لا او ذل العلم علم خود نسپکو کتاب اترخ کی اوڑا تا باچا زامن خکار لتلی دی نن ناجوڑا دی نن تبیر تک ندی نن میلمانی دی او زم زمراز دا کارم بادشاہ وی خدا سے کار دے چھو دا خپل وکی درو لے گا الگ ہے خبر میں کہے کوٹا کے اے کوٹا کے سور دی خبر میں کہے وی خدا خپل دے وکی در لے گا و دے خپل مدرسہ کے خایا خو نور طالبان و سرمان دے مکے وی کبر جن سڑی دے سبق متکبر علم نشد دا کہ نور طالبان و سرمان دے کینے خوری رکھا لی نیرے را دے وی خدا مالا علاقین دا بخارا نے روست ما بخارا قطر دا ڈیر پچے بر دے سم مڑا دا مدرسو یو چار کو ٹول مدرسے نندیش تک وارے پر ٹول بخارا کی یو مدرس فعال دے بس او غی کے ایک سو اکتالیس طالبان ہم دا والا ما شمان سلور کالا کورس سلور کالا کسی نشتبات دونو گھٹے گھٹے مدرسے آغا مدرسے جس وقت کے اوپکی بخاری و ترمیزی و حدیث پڑھاوے دل نن پا آغا مدرسو کی جنہ کیسا دا گانے خاصے او پاگی کی شرابون و دکانوں نے مسلمان ہم ملک و انقلاب دروس کے تیر شرے خیر اگلے نراغے سمرقان دا تاشقن سمرقن تا تقریبا سسلور سلونی میں گلتے مدلی چل تراری نو التے سمرقن میں تقریبا دا بخارا پرون 20 یا 22 کے لیے یا اکلی و خرطنگ بے وطاوے اگے کے رشتہ داران مکلتا دے رشو چل تا دے رشو و دا سمرقن گورنر تا چمو چی مولا سے قرآن و دمانے خلدے دوی بیلا دنیا را دیا ناغمی ٹکاو دا خلق اصل دی مولا نیری الکا مولیان خود خیر خواہ دی دے ملک قسم دے علماء دے ملک خیر خواہ دے زمان پا دے خپل ملک دمرا لخپا کی گی جو دمرا اپی دے یو اچھا خپا نش ملک خود چیل وی نمونگ بیو دا ملک چیوی زمان مدرسے دا ملک چیبا دی منگ باپا دا پڑے رو قربانو دا ملک خاصل شد
من دا ملک ادارو سر مینا لرو، ملک سر مینا لرو، فوج سر مینا لرو، پولیس سر مینا لرو. دا پولیس والا چنی دا من نمخ کی روس غلی را غلی امن بدا کم نینا راشی، فوج کنی دا سرحدات پر سوک ساتی دا طول دا من دا اللہ سرون ندی. من متا بچی وایو، من دیتا بچی وایو، من وایت پکار جدی والاو دا دی روحانی پلارانو. من خود جدا دا یو بدا دیو پولیس سوک دیو زبا بچی رستا بچی پوچ سوک دے مستا بچے رہا ماں پچے مونگ پسی مونگ ننکے مونگ لاسو ننخ پلے مونگ برا دی عزت خو علو عزت پا نائلو دی عزت تا بگو اٹھول دا مونگ پل روڑا بدا تفریقی پا مونگ کرے پا دے گر ران ظالمانو پیدا کرے دا مونگ اٹھول بچی مونگ بی خفا کی مونگ خوچی دان ندعا کو مظلم دعا کو قسم دے دان ندعا کو پل فوج دا پل پولیس دا پل سرکاری افسرانو لا سکول استادانو لا تی خلقو توائی دا یو اتفاق وارو اتحاد وارو خو یو سوچم دے دا یدا ملک پا قرآن آباد وارو یدا ملک پا دی حدیث و پا دی قرآن آباد شی خضی سکون او دی اتمینان زندگی و خوشحالی نو دا منگو آوی که دا خلق و قبلہ بیت اللی او دا ظالمان وی دا منگ قبلہ با امریکا دا غب دو فرق نو حضر بہر کے بہمارو خبر میں دے پورے کولا چھے اگا میٹنگ رو وقتا امام بخاری دا چھے اطلاع ورکلوی سمرکان گورنر خوب میٹنگ رو وقتو باسی دی آہا دشپے ماسکتن منزی اوکا او قبلے تے مخت او دیر زیادے او جانے جانے او سوئی لاسی اچھت کل اللہم قد واقت علی الارض بمار حبت خدایا استاد مخریر فراخدا او پا ما تک ما تک پا دی دمرا لوی زمکا کدا غرونا و باده دما زیرشتا خدا دمرا غرط زمکا دا او پا ما تک مرا دما زیرشتا سوکمی او خواشلی سوکمی بس خواشلی پر رو دگر بس گنا کرد بس کل کرد استاد حدیث و خدمت کم دا پیغام دین خدمت دا باطل مقابل نکم قد واقت علی الارض بما رحمت غیر فرح خدا فما تقدر فاقبزنی الیک غیر مفتون خدای مادا تقبض کا ومیوان خدا فتنی دا مادر مصر رسول اللہ مبارک فرمائی لا يموتن احدکم المرد مرد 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 اما ان یکون محسنا خدا سلی خدی فلعله ان یزداد نیکی مدر یکی او ان کان مسیئا فلعله ان یستعتب خدا نہ معاف نہ مولی کی گناہ گار خدا مر دین دا فتنے نہ جسو گری گیا دا دے غریب دا دین فتنہ او یاری نو دشو او خو کے دسانا او خوالی تے او بیت نو خوا کی کلی کی او عالم او اغا خو بولی خوب کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گنش پہ مرگری دیو سارا نو تپو سیتے ہو کہ حضرت سکے وید امام بخاری استقبال تا بال ایرہ چراویخ شما لکی میں سعودا و پا اسمیخ پاوانو لخرطن خلان جلال عبد جڑا و آدمی ماوری ماوی سے چلو چو جو لکس سات مخ کے امام بخاری وفات شو اغی مولادا کتاب لکلے دے کہ دا زن کا دن بخ کی دروح استقبال محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے قبر لنارم قبر یولوی احاتا اور دا سے دمری دے اور دا تاجی سنگ دے اور برانڈا دا وطلب خیدا اور جمعات دے مرکی او حکومت ورته یو دوه دوه نیم سوه جیره بزمکه او ادمک کرده ادی حاتی نمبر چمن هم دیو بام هم دیو لختی دیو بم دی پکیده او مدرسه جوڑه و سر خواه که خواه هم جران در تعلیم نو اغجومات که موان دو که اغمولا سیب از تخو امامانو گیری نیستا در دو روز و دره و دو جرمه دیگه بس او پینٹ شرط کی گرانی سر سر تو پتہ نمولا ہونا امولا دا سے تلاوت کو پا خدای خنو کا امیان بتے خطلاوت ما قبر کیسا دا قانون ہے چی کم دا بزرگانو یا دا علماء قبرون ہے دا خلق والا راضی ہو چی ودونو کنو بیا خدا خاون راضی ہے دا و تاغم ملا سے باقی قبر خواہش غیر باقی او بیا دا اگوی قبرون دا ماربلو ہی بارو اگا اصل قبرون پز مکہ کی دا میر تیمور قبر دی پتاش کن کز مکہ کی در برای دا ماربلو قبرون جو کلی خلق اگا دا ماربلو قبر تا والا اصل قبر پز مکہ کی لہر نا دا مارمل و قبر و خلق براتلت نو ماوی نمو خلان دے قبر تکو دیدو وی چیتا و سر سرکاری سو لکل شتم آئے نمو پل پرائیویٹ و ٹور وادے را گل و اجازت نشتو یا وی ڈیس پی سے بوغل آنگران وادے را دے
اگر یہ رتا سی اجازت نہیں شم در کو لے بس ڈیلیگیشن سرکاری میں غیر ورکا او تا خما نہ تو مزم نہ اندر میں تو میں او عجیب دعوا زپا زی قاعده کې تل تقریبا او ما وی د دو میاشتې کې د ما بخاری ما دو لزل په خوب کې لري زسې نه داسې د تر سونه دا نه کوم بیا ما ته یو پینزو منټو له وتا لري یاد در مې سلور کسان یو انسان یو وی ښا پینزو منټو له بیا راته دروازه کولو کې لاندې ورنه شو ډېر خشته خبره د پاسه پیشین ساده پروت ور د نصبې پیلي کې قالین پروتو کورسے پرتے میں بادشاہ کے سو کلاشی پر رکھے نے چھ قبر تے اندر در کنا اڑ اس پی سے مت ہوئی پروز بار تا ترجمانو مو مانو مائی پار ام کے ارام کے یار مال جڑا جڑا نے زیاد میں ہو گیا میں خدا دے علم خزانہ لا دے کر سے او در رسول اللہ مبارک دا حدیث و لوی غرب او د باندې چې په تکالیف تیر شو مې ټول را مستحضر کړ د ذهن تر اخره او خدای دا دومره لوی سړی خور نه دی پروت دی د کتاب ته رسول الله مبارک بل کتاب ویلې نو عالم ته وي څه کتاب هیپتان کې وې دا ما کتاب ولې نه خې وې دا الله رسول استا کتاب کوم دی وې سید امام بخاری تا د خور نه ارسمیر یمانا یمانا خدای خدای بیا مې سوچ کو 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 اور اس پیسه کې پیسه وغیرہ پس ور پس ور بیا مې سند شروع کو دا طالب چې څنګه وي خپل لار نه امام بخاری ولې امام بخاری دا نوم بیلا انما الاعمال بالنیات سند مې شروع کو حدیث مې او بیا مې دا اخیری دا حدیث او سند مې وې نو جا یو له مسول اخوالی مولا سون اخول کتاب صح الكتب تحت عدیم السماء بعد کتب اللہ الصحیح صحیح تم رخوانی اسلام او چی بیا دفن شو قبر نبا خوشبو تحافظ ابن حجر خلق بخور تخول دا خوشبو یا دفع بے شاگردان خودی تا سوال رو جیان در دا برکات خی امون پا غم اختی وار وقت قبر جوڑا بیا پا قبر لرگی کے خودا داری نبا جا خوشبو باندش دی ملاسی ملاسی او دا کتاب تعلق سے سر کتاب سے دا بات نہیں سیوک سے انجینئرنگ کتاب ہونا دے یہ کتاب تعلق دا رسول اللہ مبارک دا طول قول فیل تقریر مالا بس دا پیغمبر نہ بتاوی گیا عقیدے سو اخلاق سو سے فرمائی لی دیسی کڑی دی دا غی مخ کے تقاری رو آیا اے دا حضور پاک اگر سیلو نے ذکر کری چھے مو پہ مکلف ہم گئی ویخت مبارکی سنگی استر گئی استر گئی پلا رب سنگی خوبی سنگی طول پیغمبر نباس نو دا استا دا پارا لکا دلیلی انی اولی مشوخا دا کتاب خلق کوئی کرن مامدت اشارت اندر کرن اس برا شبے میں خبر اللہ دا کتاب امام بخاری رحمت اللہ علیہ رو یوم ابحث لکاتی علماء زبی زرد تروی مختصر ادا یعنی باب ربط سلی دا مخی سرخ کی کتاب رد علی الجہمیہ سام نو دیکی رد پا جہمیہ ہم او غیر ہم با دے ہم رد سراحتا نو زبی در تروی اگر سردہ مناسبت شد مخی باب سردہ مناسبت دی باب قرات الفاجر والمنافق اگر ہم رد پا باز حمابلو ہم رد پا باز حمابلو دیگه سلام مناسبت شد او دی او بل مبحث اک دیه دا که ربط الخاتمه که بالفاتحه وزو تا داتو عنوان نور دیده تا ربط نمه ربط خدا اگر دو سی دونو میز که جسن اصی اتصال خو پکی زو تعبیر کن پا حسن و نظم و ترتیب امام بخاری رحمت الله اگر دا چه رومبی کتاب الیمان اخیر که کتاب الترد علی الجامعه یعنی رومبیم دا قاید و باب دل باب نسائل سوال کئی که مخ کئی رد و کب مرجی او خوارج و معتدل و غیره دل ترد کی پا جہمیہ یا پا معتدل و فلاسفہ و غیره نو دے ال تولی نا ذکر کرو دا کتاب بیداغی سگردو شو ہم دا قاید و دام دا قاید دا چیدے لکا کتاب السلحت باول کی مو اخیر کی مخیر کی دا خود معتقدات و کتاب رد پا پی فرق باطلہ ہو دا عقیدی کی جسو اختلاف او کتاب و نعمات امنا معتقدات و کتاب دے رد پا پی فرق باطلہ ہو جی کم فرقی پا عقیدی کی نقصان لے گئی دید آگی سوری نہیں نو علمی سلور جوال سلور زبا مختصر دا تور یو خدا حافظ ابن حجر وی شروع ابدا اشرف نوکلا اختتام دا اشرف
تحقیق شو هغه تفصیل ده تعالی شو اشرف عقاید دین او مسالې عمل به ده عقاید او دویم ده تزبل وی ما چې توقفان دا دو جلد کتاب په صحت ده عقیده بل ان هم موقوف ده مخکې با عقیده ټکی بیا به سبق وی عمل وی او اختتاما هم لا تموتن الا وانتم مسلمون صحیح سیر صغیر کې ما محمد سے بھی حدیث روایت ہے سند صحیح الفاظ ده ادا سے دے من کان اول کلامه و آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ ورا اول ہم کتاب موقوف شو پس یاد داخل انتہا کر اخر کے دے عقیدہ گنا ہونا شو ارسل بار بار او دریم سے دی دریم دا دریم چ اہتمام من خطیب کی تخلیق کے محتب بشان شے والنو بیا میں اس کے پاکے واقعات او قصص وغیرہ کی اخیرہ کے خلاصہ کی بیا اہم محتب بشان شے ذکر کی نو احتمام دا قائد و اولا ناخت اتمالو او سلو رم دا فی رد کئی و فرق و باطلو اولا ہم خطاب بتا تا ارشاد کئی جی گورے اولا ناخر مجلس کے فرق باطلہ رد تدان تیار ساتا بیا سوال کی گئی چی دا وحی نے ولی شروع کرلوں بے بابا خیلی دا وزن دا عمل ولی دی نو دا دری توجیحات دی خود بے مختصر ام توجیح دا توجیح دا چی دا دی کتاب تعلق دا نقلیات و سر دی پا دی با علم اعتماد کو چی استنادی وحی دی نقلی شیخ بے دا وحی ننا وحی دی او دا دی دوارو دا کتاب فیدہ با ظاہری کی چا سر وزن سر باخیرت کی بعد ایک کلی وجہ دا دوے نوری مشتا بمبی حدیث دا نیت تے خیری دا سقل دا مدعا والی گورا دا دیم دو وجہ دی یو مختصر وجہ دا توی مانا دا کہ دنیا کی دا عمل تعلق چا سر دی نیت سر نیت خدی عمل اجر مشتا نیت خراب دی مشتا او باخیرت کی دا عمل تعلق دا وزن سر کدا درونو مقبول او کسپکو بس دا مختصر اس برا شو غرض دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دے انعقاد دے ترجمت الباب نصدی و دمو علماء پہ دا مشہور غرض دے کر کئی کہ دا رد دے پا معتدلہ و مان دے کہ اغید وزن نمون کر دی و گوری دے غرض ثانی دے اولا و بزداد دا غرض رد دے پا بعض حنابلہ و مان دے بعض حنابلہ وی کہ دا احمد ابن حنبل دے اولیر لوی صدار اسم دا شوی دا و غزان گت تاریخ گواریت اگر انتا تقریر اغم خورا نو اغید وجینا معتدلی بادشاہ غلا سبردست سداور کرے وان نو بازی پا مثل خلق القرآن نو بازی حنابلی پا تویش کرا نو اغیبا بے چی کلام اللہ دا ملک تلفز کو دم قدیم دی غیر مخلوق دا نقوش چلی گری دی قرآن دم غیر مخلوق جبریل تلفز کو دم غیر مخلوق دو تویش کرا معتدلہ و کلام نفسی نمان آئی بطورت مخلوق ہے امام بخاری پر مخی مردو کو قرآت الفاجر والمنافق سو فاجر او منافق پر قرآن تلفز کی نو فاجر غیر مخلوق ہے اخو مخلوق تیر آغا الفاظ مخلوق ہے دلتم پیرات کی چی عمال دا بنی آدم بتلیلی کی گی نو وزن خوب مخلوق شکی کی گی بغیر مخلوق و قدیم کی خوب وزن نکی گی نو اصل غرض ایک وغیرت پاروی دے او منگا دا آسان ہون دے غرض واو کی رد کی پو معتدلہ دا معتدلہ دا وزن دا عمل منکر دے اگی تلا نمانی دا قیامت برد کتل اشتا اوی سوی دا اوی دو غٹی تیرا دون دے یوی تیرا بیدانی وی اعمال دا وجدت عدیمت دے موجود چی ختم شی اوی عادت معدوم دا محالت او کبیل فرض اعادی راشی دا غیر متقوم بنفسها دی اجر خود ازر وزر خدا غصر کی کہ تقوم بنفسه لری متحیث فی مکان دا بسیم ودا او جوہر اسا جوہر و عرص پر کنے دفاع عوام پر نفوی ادا ترنمیل دا بیرہ تا پختو کی ویم اگا شیط تلیلی کی کچھ لاغ عوام پر پیشی خواہ اگا شیط تلیلی کی چھو مادی شی نو عمال دا مخ غیر مادی سی دا بسیم ودا لی او دوی میں تیرا دا چھ وزن کی فیدہ سر وزن خود معلوم دیا دا پاری اللہ تقضا سی معلوم امام بخاری پر غیخ کو لے رات کرے دے سوئی و ندبعو الموادین القصة لیوم القیامة من بین صاف والا تلیو لات القیامة رشتہ دا دے قرآن کے وئی او حدیث کے رادیز و خبری دی سقیلتانی فی النایدان فتلکی دے لگی دے دا کل خبر بعضی سیز دی دا من اقل و تنرسی دا نجد اقل خلاف دی خوش خدا و رسول و اشتا نمان با ایمان بالغیب دیتا وی دیتا وی
که هر سی زما د عقل لاندې شو بیا زمانم نو بیا خو په خدای رسول اعتماد ختم شو په عقل اعتماد شو بعض سیز قصدن داسې دي چې زما عقل نه منې او خدای رسول وشتا مطلب دا چې زما د خدای او د رسول په خبره اعتماد شته که نشته یا ساس فکري احکام القرآن کې جبريل عليه السلام نه حضور پاک تپوسو کو وی ته چې وحي راوړې نو څونه سات کې را رسېږي مزل دے اسمان طبیعت وے میرے پندے پندے سوا کر سونا مزل وی قبل ان یرتد الیک اطور فکستا سر گدی را پیدل کی درا رسی درا او دا قلن بالا ترشینا عذاب قبر لا قلن بالا ترشینا او دا سپیرو خو اغا شید کی دا اقل نبالا تی دیئے نمانی گیا دری دا گمراہ اسباب دی دا موتا دلو خواد طالبان و طالبان دری یو دی تحسین و زن بالعقل باقل خضوان دیم اتباع الحوان او دریم الجهل بمقاصد الشرع دا دری دا معتدلو دا گمراه اسباب دی او اصول دا معتدلو او دی بعد تو سشن میری وقت کم دی امام بخاری پا غیمان دی لیخ کلی ردو کم بس دا لن جواب دی خود رسول ویست خبر فیدہ پا کسی دا فیدہ دا دا چیز ہر دا عدل دا باری تعالی برا چی سوک دو نمو کی دا ما خو وزن درونو دا سبک ولیش او نور نن سبا خوڑا دا سوال نه واری دی گی چه غیر مادی شی تلیلی کی گی ترمامیٹر تب تب تلی کنا تلی میزان ستا ہوئی دی میزان مانا دی سپیرونا نا پیجن دی چه رقایت کنا دی بیلی المیزان و معیور فو بیهی مقادر رشا میزان آگر دی کشی مقدار واری پر ترمامیٹر تب معلومی گی تب غیر مادی شی دی جاز براو خی جدونو چتی دونا رفتار زلزل تلیلی کی گی حرارت برودت داٹو نن سبا خوڑا سوال نشتا لیکن دا الزامیر جرد دے گوارے خدا تحقیقی جواب نہ دے تحقیقی جواب دا دے چیو تلش تل قیامت پرد با ادری پاغی با وزر کی گی او زمان دا چی سمر غیر مادی نیکے بدے دی دا دی طول شکلون وجودون دی دل تا منتا نخکاری ال تا بخکاری روا بلی ابا پتلکی وطلکی دی مثال خو مثال اشتا رسول اللہ مبارک فرمائی بینا نائم مردی رو بقدح من لبن او دو مودا پیو کاس چارا سا شرب تو میں رو آتے تو فضی عمر بن الخطاب جاتی میں عمر رو ما اول دو یا رسول اللہ علم غیر مادی شیدی و پا خوب کے شکل دا پیو دین غیر مادی پا خوب کے شکل دا شمیس دی انی را سبع بقرات سبانی جا کلو نصب نجار سبع مسنبولات خود الموفر عمستان قحط چدی غیر مادی شیدی او ال دے خوب دا پا خوب کے شکل دا کچھ وقو دے دا ٹپ و آگانو فرق سالی غیر مادی شیدی باران خو فرق سالی دا فرق سالی بسر بخون اختیاری او ال دے شکل دا سر بو آگانو او دشنو او دشنو دقا رنگی زمون دا دا گور نزیر میں در کدارا چی ال تے دا شک دے دا شک او نزیر ال تا دمون در اینکو دا غشتا بالا او دیکھ او دو قول دور نفاق مرجوح دی زائف نو ایک مرجوح ہوتا ہے اسو کوئی صحب تلے لکی اگر اسو کوئی اشخاص تلے لکی اگر مرجوح قول دی بس طلب ہے نو تتسوی وندعو من بکیلو الموازید القصر صاف والا تلے لیوم القیامة طالبان دلتا سوال کی نزعو من بکیلو سی غد جمع والی رو اللہ واحد دی نو جوابون اخوی دیر دی وزا بیو جواب دری جواب اگر دا چی دا تفخیم النشانی ہی دبارک لکه ته سنگه او تاسو سنگه فرق شته که نشته مونږ بکیل او موازی را جمع ده موجود ده لکه مجاهیل ده مجهول جمع ده او سوال را دی چه دلتا که بیا کم ده بکیل نزاو مکبین و موجود نه تا تقدیر بلگه فی میزان القسطه فتل ده انصاف که بس دا شوا او یا موازی مو میزان جمع ده میو زامی وقتی وہ پیه بدل شوی کسری ده قبل نه نو بیا لکه مسابی ده مصباح جمع ده نو سوال ده که دخو تعدد ده موازی نو راه نو ردیم گوری گرد جوابون دی طول ده تنکم یو جواب ده تنکم ده گنی بعد علماء ہوئی که سری ریری ده ده حرومت قبل ده ده عباد عمال و خلاصه ده که جمع پی اعتبار ده کسرت تمیودنو لهم یا ده کسرت تمیودنو لهم او القصة فتح بحال الموصوف ده موافقت رانا ده موصوب جمع دا مفرد نو بعض علماء زواد مقدر کی و سوق قلت مانا دا قاسطات و اخلیل غیر ذالکا کل جواب حافظ ابن حجر کرده دیا اغوی یقال میزان قسط و میزاران قسط و موازین قسط دا مصدر دے و مصدر صفت دا مفرد مصنع مجموعہ قیدی اسم جنس ستا سوید بیا لام پا مانا دا فی ما قشتے شے او لام اجلی ما قشتے شے بیا بحساب مقدر کے یوم نهار تا موی دلتا دی مطلق وقت مراد دے او قیامتن معدول لقائمتن ندے او ساعت بات مخ مقدر کو چلی الساعت القائم و مانا بسنگکو ام بکیدو انصاف والا تلی دا مانا کہ چتلی دے انصاف دا مضاف مضافی لے ندے خواد
بس ده مختصر خبر المبرا وان اعمال بني ادم وقولهم تذب اعمال ده بني ادم وخبر الذي بردان كيجي اعمال جمع قول مفرد ولا بدا اعمال ده اعرف ده جوارح ده من سر ده متعدد دي ده قول تعلق ده خلص ده مفرد ده ده كيرا ولا كيرا نور وجب بتاع ده جواب نور ده ده يو كافي ده اعمال ده عمل ده فعل فرق بتاع سويد او بحكم ده بني ادم كي بنات ادم ام دي او بحكم ده بني ادم كي جنات ده بنصوص كتابي ده بتلي كي دلته ده امام قرطبي او ده امام غزالي خپل مس كي اختلاف شتا په وزن ده اعمال ده كفار وقد تنمم وحكم بس خلاصة بدوير كي أعمال دا مسلمانم تلليكي كي دا كافر طول تلليكي دا غم دلائش تلد دمشتا وزديبا دا جماهير دا خبر دا قرطبي دا جماهير يوم دا كافر وزد كي قرآن شريف في دليل بخان أما من خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون او خلود دا كافر دا باري وخفت أمرار نو بد نور پکی خبری نشم بولی اعمال دا بنی آدم و دا دعوه ذکر کرا او قول دا دی بوزن کیگی وقال مجاہد او دا یو مختصر دا قویم چی دا تل سمر دا او وزن بیسنگ یو کم دے پراتا دا منکی رنبی پاس و قبرون مار جالا بخبل شکل دا عمل بخبل شکل دا بیا بدا هر پیغمبر حوز دے حوز نا پس بیا عمل نامی برا خوریش دا غی نا پس دا اللہ دا عرش دا لان دے تل پراتا دا او مخامخ با پول دی پول تا مخامخ دا او وزن بسوک کئی نگرانی اللہ کئی وزا جیبری حدیث پکشتا وزد یو حدیث ویم مخطوب دی او بیا با آدم علیہ السلام مٹولو بچوتا والا اللہ با توازو کیا آدم قم بس جعلتو حکما بین ذریتی کا رفیقی برا سی غریب بچو سری صاحب کی او جدا کم پیغمبر و مستری صاحب کی رفیقی اگر پیغمبر بولا کرام الکاتبین بولا حدیث کشتا ملک الموت بولاری بل حدیث کشتا اور رنبی صاحب بدا رسول اللہ مبارک و مسترکی کی حدیث کشتا اور بعد تے مستثنا دی لکا ما شمان چے ما شوالی کے ملے دی یا مجانین پا مجنونین کے ملے دی یا او یاد رکسان بی صاحب بی کتاب جانتا یا اوکاسیب میں مستن تا تے مستثنا دی باقی بولا روشی اللہ ریر گرانی کار رکھا حدیث کندن ہے مونتر دے اللہ آسانی صاحب اللہ دے بی صاحب مونتر دے ولی ولیکن من نوقشا حلکا پورا مناقشا شروع شروع ما قسم اخدے مونتر خدے سونا خیگڑے ہو سمرا دا اللہ احسانات دی مونتر من خدے لے سور کرنے اسنا اللہ دے مفتو کے خدے مون مسلمانان پیدا کریو مفتو کے دے خدے جینا مجانا خام قال مجاهد القصاص والعدل بالرومية دخل طريق قال كده يوم غريب قبل غريب معناه كي وقال الشريف سورة الإسرائيل كده ودينوا بالقصاص المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا عدل طيب الرومية تعالى من بيت التسوال القرآن عربي إن أنزلنا قرآنا عربيا لعلكم تشكرون رومية كم لنا نسوق إذا ترادف تلوغات لك التنور بخطوك ميوردوك ميفارسك يا ربك نو إذا قصاص رومية كم نو عربي كم هذا مجاهد رأيت كده درجنا حضر ٹک شد مجاہد رہے لہم تک دغور کون اعتبار ورکل دکھ چھے مجاہد جو امام تفسیر دے نرومی والی راغے اس خبر نشتا قضرت پختوں کے تقریر رکم دو دریٹے کی دارہ بے ویدن خلف ہوئی پختوں کے تقریر پہ یو ٹک کی دو دا عجیمیت باندے قرآن دا عربیت نخونو دی ولی اس کیوں دا عربی نمبر ایک طریقہ کار عربی دی نمبر دو اکثر حروف عربی دی نمبر تین او دا چکم عجمی دی نو دا تول معرب دی ریفرام تلیم داخل خیر پلان خواہ او سوال بل چی والی خدا سر عربی الفاظ لیو چی عجمی بگی رو زخیرہ دا عربی اپو سر علی رو مردیم دو جدیم بل و مختصر جواب دا چی قرآن پا اسلوب دا عربو نازل دی اگوی چی کم الفاظ اگی کی متداولو اقی قرآن شریف کرو نو قصاص غی کے مستعملو پا عدل کے غیدل تم رو ویقالو القصد مصدر المقصد یا سوال طالبان کی جی قصد مصدر دسو اسی مرجرد ری او مقصد کو فائل دسو اسی مدید فیری ودا مقصد فائل کو اقصاد پکا مباد علماء جوابون کی کہ قصد نمراد اقصاد تے ومع بحسب زوائد دے یا مدلتا مضافیلے موقع مصدر و مصدر المقصد او زیر تخبر جواب دلتا مصدر ناغا مصطلح مصدر ننی مراد دا دینا مطلق ماخذ بوال دا
بس ما اخذ قسطه بالذات وبالواسطه لو مقصد بالواسطه راسته لك ادم عليه السلام زمونغا ما بدلا بزمون خونه مو خبل بلا بلا واخذ بلنا طول ادم ترسيد ما اخذ ما اخذ المقصد عادل توي ان الله يحب المقصدين او قاصد جائر توي اما القاصدون فكانوا لجهنم حطبا الامام بخاري ليس شوى دوي شي باباب دفاع نوالي عادل توي او مجرد نوالي ظلم توي دار دار لكن ده وصل علماء نمني لم تصدير بيقال يقال اخوة تمريسي غدا زي طالبان وتيوتكي ويما يوام بكوي نشي مبنى تفسير امام البخاري على تفسير ابي عبيده مبنى تفسير صحيح البخاري على تفسير ابي عبيده وتفسير ابي عبيده ضعيف في التفاسير بس دوبر تاسويه دي واچ يقال سر التصدير بتاسو لغات كتاب ونقتل نفرق بمصدر ده لك عدل يدل عدلا انصاف توي او عدل يدل عدولا يا راست دل تم قصد يخصد قصدا كمصدر فقص شريف فقاب سر شي ظلم توي كباب مجردي كمزيدي او كقصد يخصد قصدا شي انصاف توي كباب مجردي كمزيدي بس ده خلاصة بس كم ليل خبر تفريخ وتخرو رومي كم خبري رومي ده كم يانا ربط ده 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 كتا لغات ده وصو صو او ده خدا غفتي وديدي او بيا عدل ستوي وشرك بمعنى مستعمل له ده انصافهم ده خدا خبر ببري حدثنا احمد بن اشكابة امام بخاري استاذ ده وده روات وحالات بخبر استاذان وده تبير انا شبيري محمد بن فوزيل نقرابت شروع حديث غريب ده روم بيم غريب ده هم غريب ده اغو استاذي عمارة ده پا زمين ده اينا وفتحي ده بيم سر ده او متشد عمارة بنه عمارة بوي ابن قاقا انا بي درع ابو درع بوري بينزا كساد دل در ابو ذر انا سوق مرادي عمر يا حرم ابن جرير بجلي يوبل مشهور ابو ذر علي دي تنقل كي او عبيد الله ابن عبد الكريم رازي وقال لا نثير شبه لا استاذ ابو هريره رضي الله عنه ده حالات تصويري اغسوي قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خلق بس مختصره ترجمه ابو خاص تلف كلمتان او خلق مختلف دو خبري دي ادينا مراد المعهوده كلمه او نحبنا المراد بس ما يتكلم به بواخر يا ذكر رجل مراتنا كل حبيبتان محبوبي لرحمن تا وجرتوي ولي محبوبي لي محافظ ولي محبوبيه قائله او زبما نور شارحين ونقلكم كي محبوبي ولدي ذكر الله صفات الله خوخ ذكرنا زمون صفات الله را طرف الله غزاتي دي زمون صفات زوال قبلي ده خدای را نقل خولي وي او الک كي بودا شي سجه جوړ شي بلا راتي تشي جوړوخ سي جوړ شي دا چې دا کنه خيو جيله وي سمره خولي او خلق بيمان کوي او محروره ور کوي او خشته او خولي وي او چې کله بوډه شي زړه پسکه ته جوړ شي دا جوړابه مخي بیا نه وي سپه خبر خلاص ده جو لیکن دا خدای چې کم صفات دي غته نه ختمي دا کوم صفات خو الله را طرف نه کی راګ لوګا کی را نه کی زمتا دا الله خو ذاتي صفات دي بدات بعد اوس بد يادي کې خير يلي کې بدري رحمان لفظ رو حافظ وی وی دی کہ اشارت دیتا ہے پر ان دو کلماتو تا اللہ دمر رحم ورکی باعث مختزیر اللہ رحمت دے گوار خفیفتان علی اللسان پر جب آسائن دی نمونگوائی تا طالبانو تا مبلی پا گنشتا آگا سقیل لی پا نسبت پا معرب ولی گور تنوین پر نرا دی کسر وغیرہ او غیر منصرف پا کنیش داغا سقیل لی پا نسبت دا منصرف فعل پا کنیش داغا سقیل لی پا نسبت دا اسم بازی رابات کنا راد التنافر دا کلمات و غدائر رو کسنگ دی کہا دی مستجرات لیل العلا تدویل العقاس پی مو اپا کنیش دا اقریب المحج قبر حربین میں مقاری القفر اپا کنیش دا بس اصابش دام کنائی لفظ دی اس پا کنی وقت دیت دگی دا سہلتان کنائی دا استعارت او سقیلتان فی المیلان تلک درنی دی ولی اللہ طول صفات پا کنی پراتی دی سلبی و سبوی دی بس دون کافی دی ولی خبری پا کنی سجع کمشتا حبیبتان پا در تیکم حافظ تیراس کردی دی دا بپریدو دا خبر مقدم دی اگر کم نلغما متمتدا ہوئی او دا روستلی سبحان اللہ تاویلان مبتدا مواخر مبتدا ہو قسم دا کلمی مفرد دا تابین پتا سبحان اللہ کم نیر اگدی خبری دی قاضی مقسلم کی دا زویر دی سبحت اللہ سبحانہ او دا مصدر دی او قسم مصدر دی او عالم مصدر دی او بیا مفعول مطلق دی او مفعول بیہی دی
مقبول به جوڑے ہیں او بحمدی کیا تھا تو جملے پر جملے دے احمد و بحمدی او کحال دے حالا کونے متلبس اللہ حمدی او تقدیم دے سبحان والے دے او سیبت مقرر والے رو دا بٹول پریدو وخم دیر واقشتا زب خلاصہ معنی در توقم ادا سبحان اللہ سا یا اللہ دارا ابن پاک اے لازمی مانا صفات سٹول پکرال اس ایپا اللہ کی نشتا اللہ خودی لما مقصد سری زدہ دی اعتقاد و اقرار کم جا اللہ تاکر قیب نیسی جدہ ما سوال بحمدی سمانا سمرخ کلی صفاتون دول اللہ لثابت دی اللہ مستحب دی نو دا خواسی دی ما فکسر دی اللہ ذرہ دی اعتقاد و قول کم جماعت آجر ملوش او دا عظیم درے مانے کم عظمت ذاتی دم رب الزات بھی نشتا او الوے والے تو جسمان نگو رہے عظمت تشا عظمت صفتی و عظمت فعلی ندری شو نشر فی صفات و فی لفعال و فی الزات رد شو توحید فی الزات فی صفات و لفعال ثابت شو بزدی اختصار شو خان او امام بخاری خیر کے دا حدیث ولی پا دی باپ کی منتخب کو ناشنا سڑی دی کنا روی عالم دی دا سے حدیث رولا لو حدیث کی راضی چی مجلس کی چانس غلط وغیرہ اوشی اور آخر کی دی مجلس کی تسبیح ہوئے آپ کا فارد مجلس امام بخاری ہر باب یو مجلس تے نخام اخا استاز نشا گردہ اور نباز وقت دا سے خبری اوز چی غدا داب و خلافی دا سے حدیث اخر کے رولا چی سرم جبر پی تیرا چوٹول مجلس تفارش بس بدی بے اکتفاء وقفان صلی اللہ تعالی علی سیدنا مولانا محمد وعلی وصحبہ اجمعین رحمت اللہ ارحم الراحمین ساسر رول دی مبارکی محتمیم سید مبارکی و دعوام دی مبارکی جزاکم جزاکم جزاکم